د پښتنو د ستر لارښود او عدم تشدد مفکر فخری افغان خان عبدالغفار خان او رهبر تحریک ولی خان ترین په شارجه کې د یوې لوی غونډې په جوړېدا سره ولمانځل شو. په غونډه کې د عوامي نېشنل ګوند مشر اسفندیار ولی خان وویل چې نن هغه ورځ ده چې د لرې پښتونخوا پښتانه د یو نوم خاوندان دي او د باچا خان او ولی خان هغه ارمان چې د کوزي پښتانه باید خپل پیژندګلوي ولري هغه د هغوی لارویانو نن پوره کړ او د ټولو پښتنو ارمانونه د NWFP څخه پښتونخوا ته د نوم بدلېدا سره پوره شول. دغه ارمان چې ستا او ستا د ملګرو و ګوره دا ارمان ګوره یوازې د ولی خان او د باچا خان بابا نو دا د هغې د زرګونو لکونو ملګرو ارمان و. خپل ځان سره سوچو کې په خدای مې قسم په خپل خاندان کې او په خپل کلي کې څونه خلک سونه خلک په دې ارمان ګور ته لاړ. هغه کونډې به اوسه پورې مړه په دې کلو کې کي چې د چا خاوندانو به خپل سرونه قربان کړي د دې مقصد او د دې مرام دپاره. نن د هغې شهیدانو او د هغې مشرانو په مخ کې په فخر سره مونږ ټول ودرېدی شو او ورته ویلی شو چې باباګانو د کوم مقصد او کوم مرام دپاره چې تاسو قرباني ورکړې وه، تاسو سختې تېرې کړې وې، تاسو ګولۍ خوړلې وې، نن مونږ ستاسو بچي تاسو ته ولاړو. هغه ارمان مونږ پوره کړ. په غونډه کې اسفندیار ولی خان وویل چې د پښتونخوا ولایت لپاره د برېښنا پروژې پیل کړي او په راتلونکي څو میاشتو کې به د نړیوالو کمپنیو سره قراردادونه وشي او د پښتونخوا ولایت به د برېښنا له کبله خودکفا شي. په لومړي ځل ستاسو د صوبې حکومت ته دا اختیار مېلو شوی دی چې هغه په خپله د بار کمپنو سره خبرو وکړي او بجلی د خپله پیدا کړي. درنه نه پورې د اجازت نو په جون کې انشاءالله مونږ څلورو کمپنو سره خبره کړې ده، هغې به راځي. اسفندیار خان عمده راز وویل چې د پښتونخوا پښتنو سره د مور او میری سلوک کیږي او د پښتونخوا وسایل او منابع بل چا کارولي، خو نن د پښتونخوا حکومت دا واک لري چې خپل وسایل په خپله د پښتنو لپاره وکاروي. فخری افغان خان عبدالغفار خان په تلین کې د افغانستان او د لرې پښتونخوا سیاسي مشرانو، لیکوالانو او ژورنالیستانو هم ګډون درلود. باچا خان په آسیا کې د پښتنو د خپلواکۍ او د افغانانو د پرمختګ لپاره ویاړلې هلې ځلې کړي او د عدم تشدد فلسفه چې پښتانه باید نور خپلې هلې ځلې د سیاست له لارې وکړي نه د جنگ له لارې. محمد نسیم پښتون، شمشاد تلویزیون، شارجه، امارات.